وته او د دې مقصد د پاره چې اغي مونږ لا پیسې راکول نه غواړي زموږ حق هو نو زم ټروپی زرا کړ نو اغا د 5 او د 4 کلاس د ماشومان د پاره وی چې اغوی کله پاس شي اغي ل ورکول کیږي نو جنکو ته دومره والی پس پک نظر باندې دوی ګور سر چې مونږ وي چې تاسو خو مونږه تاسو مونږ راغستی مونږه دل دا چې کم کپونه در کړ دا احسان ومنه چې مونږ دل در کړ تاسو دلته سنو سر زمان ایم آزادی او د پیس کالج کې سبق ویب د میټریک کلاس سټوډنټ یو سر مونږ دلته کې راغلی وو د سپورټس لپاره مونږ ته یو لیټر شیر شو هغه کې ویلو چې میل او فیمیل دواړه پارټیسیپیټ دي سر چې مونږ دلته رالو مونږ گیمز وکړل زه ټیبل ټینس ما او کو زه داغي پلیئر یم ما سره دوه نورې دي کیپټن دي د ټیم زم د ټیم کیپټن یم هغه یو بیډمنټن دا او یو ټګ اف وار د سر مونږ ټولو کې وینر را مونږ تاجوبی بی کالج نه او بچهان یونیورسټي نه مونږ میچونه وګټل سر زه نېشنل پلیئر یم خپل د والیبال او د هاکی زه نېشنل پلیئر یم زه د ټول گیمز آل راونډر یم مال ټول گیمز راځي او چې مونږ دلته رالی مونږ آر یوې کسې خپل گیمز وګټل سر چې مونږ دلته راغلو دلته کې په سټیج باندې اناؤنس شو چې د سپورټس د پلیئر چې دي چې د وینر څوک دي نو د هغوی 15,000 روپۍ چې کوم دی کیش پرایز دی او د هغې ټروپی دي سر چې کوم وایس ته هم وایس ته 15,000 روپۍ ملو شوې او د هغوی ټروپیز هم ښه غټ وو او د رنر او د وینر قابل وو سر چې مونږ کوم ټروپیز راکړل نو هغه د 5 او د 4 کلاس د ماشومانو د پاره وي چې هغوی کله پاس شي هغوی له ورکول کیږي نو جنکو ته دومره والی پس پک نظر باندې دوی ګوري سر چې مونږ بیا سر له روم ته لاړو هغوی مونږ ته وی چې تاسو له مونږ ټی ای ډی ای درکو صحیح ده زمونږ خو ټی ای ډی ای 200 روپۍ پر ډے زمونږ کیږي مونږ 3 ډے راغلی یو خو زمونږ چې کما کیش پرایز او هغه مونږ رانه کو دلته الته ویلو چې دا ټیم کیپټن مسټیج نه ارث ریسیو کوي سر نو مونږ صرف کپ ټروپی ورته نشي ویلی ځکه چې ټروپی ډیر غټ اعزاز لري هغه یو کپ او یو ورکوټ شانتي کپ او چې هغه مال راکو سر چې بیا زرالم د خپل ټیم لپاره مې خبرو کړ چې دا غوي د لپاره کیش پرایز ځکه چې سر زه کیپټن یم زمانه تپوس کیږي چې زمونږ کیش پرایز مونږ گیم کړی دی زمونږ ټی ای ډی سر ماته وی چې ته کیپټن یې د مونږ ته سر عمران ماته وی چې ته کیپټن یې ته د خپل پلیئرز نیمز ولیکا ما ورته بیا وی چې سر زبا نیمز ولیکم خو زه خو ساين نشم کولی دای په سیګنیچر زه نشم کولی نو ماته وی چې خیر ته کیپټن یې ته تر خپل جنکو په تر خپل داغي په سیګنیچر وکا سر چې ما سیګنیچر وکا نو هغه بیا دلته کې بهر وروته او د دې مقصد د پاره چې اغي مونږ لا پیسې راکول نه غواړي زمونږ حق هو نو ما هغه دغه الټا استعمال کړ دلته میډیا ته وې چې دی جینه په غلطه باندې دا ساينونو کړ حالان کې ما دا ساين په دې ترو نه دی کړی د ما ته وې چې د خپل ټیم د جینه کول حالان کې د ته پته نشته چې زما د ټیم جینه کیس نمونه سدي صرف دلته گیم کړی دی ما دا وی جست نمونه لیکلی ما نور سم نه دی کړی او د ځان د بچاولو لپاره دا هر څوک له هغه لیټر صرف میډیا ته هو چې زه په بچم سر بیا د ویچ دل تمیل اور فیمیل پارٹیسیپیٹ نو روم کې ماته وې چې تاسو خو مونږه تاسو مونږ راغستی مونږه دل دا چې کم کپونه در کړل دا احسان ومنه چې مونږ دل در کړل تاسو دل تاسو نو سر زه تاسو ته لیټر او هم هغه لیټر کې باقاعده راغلی دي چې میل او فیمیل دواړه پارٹیسیپیټ دي نو سر دا د زمو حق وای او کدا دوی څه کوي مونږ ته زه خپل نېشنل پلیئر پېښور ته چلا شو زه د نېشنل پلیئر دومره قدر دی په پېښور کې او دل ته زه نېشنل يم زما اس قدر نشته زما د سپورټس نظر مور کو سر زه سپورټس لچار عمران شم دې زمان ایم رشیدہ ریز اتلیټ پلیئر یم نیشنل ما دا سنورې میډل ما اغستې ما تا سکالرشپ نه ملاویږي او نن گیم لراغلیو زمون بوایز چې دی نو داغه مطلب ټرافیا نه کیش پرایز ورته ملو شو کپونه ار سغت تي او زمون له وړي وړي مطلب میډل سکول کې ماشومان لسنګ ورکې اغه شان کپونه مونږ لراکړل او زه نېشنل پلیئر يم د دې سپورټس سره زم ما سو پیری وی چې مالا مطلب لانګ جمپ د پاره ځای جوړ کې زما د لانګ جمپ زم نشتا چې او زه مطلب هفته کې دوه درې پیری دل تر اعظم او دوه پیری ز پېښور ته زم ځکه چې دلته لانګ جمپ ځای نشتا زما کوچ نشتا زما کوچ هم پرایویټ دی نو نن چې دی نو وایز لچې دی نو پسټیج باندې مطلب ایونت چې وګټلې نو هغه له کیش پرایز ورکړي ار سه ورکل او مونږ ته وی چې تاسو له چې د نن کم ورځې ټی ای ډی کیږي 200 روپے ابدل نو مونږ ته وانه غستلې او درې ورځې مونږ له خراب کړې او مونږه مطلب کالج کې سبقونه ار سرم قضا شو دا سه مې غوسه کیږي وای چې سر ته نه ملاويږي بس سپورټس پرې دی ها مستو وای دلته گیمز دی او پی ایس بی میچ دی او مطلب تاسو ته بدا سره ملوشي دا چې مونږه مې 400 غټل وینر شو نو سره نه ملاويږي نو
تګا فور د موګټو ټیبل ټینس موګټو بیډمنټن موګټو او وینر یو ټول کې مولې پسټیج باندې نه دینا ماته را نه کړو مطلب مولې چې کوم ټروفي نه را کړې ام وړې دي لکه غټې نه دي مطلب وایز لکه څومره ورکل دا غې نه وړې دي چار روز روحانا 400 فیسټیوال چې کوم دا صرف د میل لپاره دوه میاشتې مخکې تیار شو دا صرف د میل ایونت پلس چې کوم دې کې کلچر او داشې نه پکیو چونکی بیا ڈپٹی کمشنر صاحب ہوئے او چیتا تاسو یو خ ایونٹ کے چونکہ سپرنگ دے نو دے کے بعد کلچر او داشینہ پکے واچو او دا یو خ میل ایونٹ پکے اومشی او داشینہ پکے اوم واچو اینڈ موقع باندې چې کله دا په سبا باندې دا ایونٹ جاری کیدو نو لکا ایڈی سی صاحب چې یاره دي کې تاسو د فیمیل مو چې موږ ته جره فیمیل لپاره موږ څه کړی دی کنه دا لپاره موږ نیکسٹ ایونٹ چې کم دی دا وکړو رمضان نه بعد نو آی کې موږ د فیمیل ځان لا ایونٹ چونکہ دا نه میل ایونٹ دی کې بس میل لای کیږي او 200 روپے چې کمې دارا هر چا لپاره وي چې دا ډیسټریکټ 400 دی یو لوکل سټیشن دی نو دا هر چا لپاره 200 روپے وي دا باقاعده پر ریکارډ راغلی دی چا چې یو ورځ گیم کړی دی هغه 200 روپے ملاوي چې وی چې چا چې دوه ورځې کړی دی 400 ملاوي شي چا چې درې ورځې کړی دی 300 روپے ملاوي شي دی زموږ دا افیشل چې کم دی 1000 روپے دا افیشل لپاره هغه چې کم ټیکنیکل افیشل دی ان پایران چې کمی چې دا فیمیل ایونت پکې دګه او نا او په ان موقع باندې پکې راغی لکه په سبا ایونت ته او پنن باندې دا موږ چالو سبا چالو کوو نو موږ ټیک تا موږ بیا موږ ته دا وی چې را برنا چې کوم ډیسټریکټ کمیشن چې صرف ټرافیک بور کو بیا به ډیره پر موږ یو ایونت ټکو نو ان موقع باندې لکه دا موږ تیارې دا دوه میاشتو مخکې کړو په میل ایونت باندې نو لکه ان موقع باندې د فیمیل لپاره موږ سولوشن کوو.